یو روایت کوم کې هغه باندې چا تان کړی دی اچھا یې صفت کړی دی چې تان یې کړی بس دا ښه سړی نه دی. نو زه اول دې تپوس کوم دا چې وایي چې جرح مخکې په تعدیل باندې دا الله ویلي الله ویلي علما رسول ویلي نه دا استاد په شان یو سړی ویلي کړ لیکن داغی تحقیق ما دی کتاب کے علمی تحقیق لکھ لے چې دا جاہلان پہ پوئشی کتا سوئے چی جرح چی پچاشی دا خبر اب نہ مانے نبیا خدا سلور امامان چی مشہور دی منگا امامان منو مجتہدین دا دین خدمت کرے دے اما سلور امامانو کی یو دا سنشت چاگا پس خلق کو بد ندی ویلی یو دا سنشتہ کرے بلکہ ابن عبدالبر ہوئی کتا جرح مخشی پہ تعدیل بانے مطلقاً دا یو قانون شی نو پا دین کی بحث امام پاتے نشی ویل دا خوی دا علماء پا خپل زمانہ کی یو عالم پا بل معالم پس خبری نکیس دا خوراجی کنن دا خبر تمانی ما دا چاہی یو پلان کیوئی چی پا بخاری کی راویان دیا دا دیر شی متکلم انفیری پا دی کی دیر خبری شیری نو ما ارتے پا امام ابو حنیف رحمت اللہ علیہ کیم خبری شیری کر نو ما ارتے یواز امام صاحب نا پا اللہ کیم خلقو خبری کرن دا ونا مانی دس شیطان دو ککڑی دی نا المسلمین آل جماعت المسلمین آئی تم وائیو راش قرآن کریم از دکے حدیث دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم از دکے اگر اس آلی دا بڑا ڈاکٹران یا نور پازلان مازلان لرکے صحیح اگر نصوص تا رجوع کے چکم دا سلف صالحین مسلکو کم دا صحابہ کرام و تابین و داغی مسلکو منتو خیئے پا مخکنو قرونو کی پال سنت و جماعت مسلمانانو کی دا نزول عیسیٰ نے چاہ انکار کرے ما تو خیئے د سیر د حدیث نے چاہ انکار کرے پا اہل سنت والجماعت کی دا منگ توخ ہے دا ہنن نوی نوی رالن بس جرح شروع کرے جی بلے کی دا جرح دا دے کے حشام راوی دے ابن قیم ہوئی چھے حشام راوی بانی جرح راشی نو پا دنیا کی اسو بیاد جرح نا پاک دیشتا ہے حشام بانی ستاس مقام دے چھتبا بانی رد کے د سیر با حدیث کے نائی تبیام زوائم چھے المسلمین الجفاد المسلمین دا ڈلی پریک دے دا ڈلی دی گورے دیوئی نمگا ڈلی پریخی المومنین ڈلی شے اللہ فرمائے کنو ما صادقین رشتینو سرا مرگلی شے کن کنو ما المسلمین ہونے نصری مسلمانان ٹک مسلمانان شے مومنان شے قرآن کریم امن ہے احادیث دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم حجت امن ہے تکراو سرا زان نمولان مجھوڑا ہے علماء طرف ترجو کے چاہم پا قرآن پوئے کی ہم پا حادیث پوئے کی اور زان دا فتنے دا پرویزیت نہ انکار حدیث نہ ساتے اول ایمان پا قرآن دے ایمان پا حدیث بانے سمیگی ایمان پا قرآن سمیگی اعمال پا حدیث بانے سمیگی کدا دا میان لرشی گورے مسلمانی اس نشتا اللہ تعالیٰ دے من دا جمیع فتن نبج کی اللہم انا نعوذ بک من الفتن ما ظہر منہا وما بطن یسری گری ما دے گندا او ٹولش پگزا عذاب قبر پای وانه ما دی کتاب کی شل پانی لکلی او پازاب قبر ما سوال لس ایتونه لکلی عزت دی مسلمین توایما چه یو عذاب القبر یو عذاب فی القبر دے نورش راسه مون حدیث ہولو لے کر عذاب القبر ام حق دے خو عذاب فی القبر حق دے ولی حدیث دے بخاری دری احادیث صحیح ہے راوی دی چه عذاب پا قبر کی دے او عذاب پا قبر کیم دے عذاب دا قبر ہمشتا او عذاب پا قبر کیمشتا ندانش یو منے بل بنا منے دوارا با منے پو بائی کے نور تفصیل دل دا جد نشتا انشاءاللہ دا کتاب دو میں اشتے پس با دعا کوئے چا اللہ تعالیٰ رو باسی و بدے منگا مسلمانان تا فیدہ ور کی کلو قبر استغفر اللہ